صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا سحر كذاب أجعل الآلهة إله واحدا إن هذا لشيء عجاب. سورۃ صاد مکی سورت تے نازل شدہ رستو د سورۃ قمرنا مخی سورت کی چکلا عجز د مستفین وی ذکر کو برگوزیدہ خلق انبیاء علیہم السلام ملائک اغی اللہ تا محتاج دی نو دلتوی چی دی باندے مصیبتون راغلی امتحانات پہ راغلی دعوت صورت بوئی ہم یہ ابتلا بالمصائب مصیبتوں کے مبتلا شوی دی مصیبتوں باندے امتحانات پکڑے شوی دی سورت کی تفصیلی واقعہ و ذکر کئی دا داؤد علیہ السلام و دا سلیمان علیہ السلام دا نور انبیاء علیہم السلام تذکرہ مختصر وکئی اجمالاً و مختصر مسئلہ دا توحید وئی زے پزے زجر اور رٹنا وئی مشرکانو تا تخویب دنیاوی او اخروی و پیش کئی خبر نہ منئی نو عذاب بدبانی راشی لکه څنګه چې عذاب راغلو نوح علیہ السلام په قوم باندې عادیانو باندې فرعون باندې سمودیانو باندې د لوط علیہ السلام په قوم باندې آغا اصحاب الایکه باندې مختلف ډلې دي دی باندې عذابون راغلی که تاسو نه قلاریږئ خبره نه منئ شرک او د کفر نه قلار نشوئ نو تاسو به هم د هغې په شانتي شئ په عذاب به شئ دنیا کې به هم په عذاب او په آخرت کې هم په عذاب مخکې ویلو خلق لگیا دی نو دا اللہ نیک بندگان دا اللہ سر برابرئی دا اللہ نیک بندگان دی نو دا الوہیت برخی ولورکئی التکی بیادا ویلو سوک چے دا اللہ دا پارا دغا صفتون وی اللہ دا غینا پاک دے تاسو چې د چا بندگی کوي او هغه څوک چې تاسو د چا بندگی کوي ما انتم علیه بفاتنین نه تاسو په دې طریقو باندې خلق گمراه کوونکی چې تاسو به خلق گمراه کوي هغه څوک گمراه کولی شي چې هغه به جهنم ته داخلیږي الا من هو صال الجحیم ما انتم علیه بفاتنین نه تاسو په دې طریقې باندې خلق لره گمراه کوونکی مگر هغه څوک چې هغه جهنم ته به داخلیږي
نو تاسو چې گمراه کوئ نو هغه خلق گمراه کولی شي، نیکان خلق، صالحان خلق، جنتیان خلق هغه نشي گمراه کولی. صاد والقرآن ذی الذکر، صاد هغه حروف مقطعات نه دی، والقرآن ذکر او دا قرآن گواہ دے ذکر والا، پن والا، نصیحت والا. قرآن کریم خلق لپن ورکی، نصیحت ورکی. بل الذین کفروا فی عزت و شقاق، بلکہ کسان چې کفر کړل فی عزت په تکبر کې دي، په نشه کې دي، و شقاق په دشمنی کې دی، ځان له په فخر کې دي، په نشه کې دي، په تکبر کې دي، و شقاق په دشمنی کې دي. کافر خلق هغه د مسلمانانو سره هر وخت کې په دشمنی کې دي، ځان د دین غټ غني، په تکبر او په نشه او په فخر او په غرور کې دي. الله وی تخویف ورکی دیلا، کما اهلکنا من قبلهم من قرن، او سمره هلاک کړي منګه مخکې د خلقونه د قومونو، سمره قومونه مخکې منګه تبا کړي. فنادو نو هغې بیا چغې کړې، ولا تحین مناس، او نو بیا دغه وخت د خلاصي. کله چې عذاب راغی نو بیا د خلاصي ځای نه و. هر یو قوم بیا په هغه وخت کې دا خبرې کولې چې موږ ایمان راوړلی، دا یې وی چې موږ له مهلت دې راکړی شي. چغې کوکارې به وې، فنادو چغې کړې، ولا تحین مناس، او نو دغه وخت د خلاصي. ولیس الحین حین مناس وی، دا د خلاصي وخت بیا نه و. کله چې وخت راغی سړی هغه ځای ته ورسېد، وس نه کېږي، بیا اوښ د لکۍ نه راټینګېږي. وی بیا که دغه وخت کې چغې وباسي نو هېڅ پیدا نه کوي. په ځنکدن کې بیا توبې وباسي، دا توبې بیا نه قبلېږي. عذاب چې راشي نو عذاب بیا دا سړی توبې وباسي، توبه نه قبلېږي. فرعون چغې ویستل وی، فرعون وی آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین. ما غاړې خو د ایمان مې راوړلی په هغه چا باندې چې ایمان پرې راوړلی دی بني اسرائیلو، او زه د مسلمانانو نه یم. هغه وخت کې چغې والې، لیکن بیا چغه فایده نه ورکوي. مخکې نه ایمان راوړل پکار دي. ولیست التوبة وی مخکې ویلو، توبه نه قبلېږي په هغه وخت کې کله چې ځنکدن وخت شي. توبه به نه قبلېږي د مرګ نه وروستو. یو سړی په قبر کې دی، په قیامت کې دی، په دغه وخت کې بیا توبه وباسي، توبه فایده نه ورکوي. ځنکدن شروع شو نو بیا فایده نه ورکوي. هغه ځای کې یو خبره موږ دا هم کړې وه، کله چې نور وایي د مغرب نه راوخیږي نو بیا به توبه فایده نه ورکوي، توبه به نه قبلېږي. بیا ولیست التوبة، قبولیت د توبې نشته د خلکو دپاره. هغې نه مخکې توبه ویستل پکار دي. واجبوا ان جاءهم منذر منهم، او د خلکو تعجب کړی په دې خبره باندې چې راغلی دی ته ير ورکوونکی د دینه. وقال الکافرون، او وی کافران هذا ساحر کذاب، چې دا خو ساحر دی او دروغجن دی، دا کذاب دی، ډېر دروغ ویونکی دی. وی څوک چې مسله د توحید بیانوي، کله چې حق بیانوي هغه ته دی وی دا دروغجن دی، دا ساحر دی، دا کاذب دی، کله کذاب دی. پیغمبر ته کذاب وی، ساحر وته وی، کاهن وته وی، مجنون وته وی. دا هر وخت دا خبرې شوي دي. دا یو قسم تسلیم دا دی مبلغ ته، که تا ته څوک داسې خبرې کوي نو په دې باندې به ځان خفه کې نه. پیغمبرانو ته ویلی شوي دي نو ته څه شی؟ اجعل الالهة اله واحدا، دا خلک دا خبرې کوي آیا ګرځولی دو
گنو آلہو لرا یک یو الہ منگا خو مخ کی بوے دا بادو زموار پکی یو دے دا تبی زموار پکی بل لے دا اولاد زموار پکی بل لے دے لیونو پکی بل لے دا اور گن شے آلہہ دی گن شے خدایان دی او گن شے بوتان دی کعبہ کے بوتانی خودیو 360 بوتانو کا کال کی جسم ورزی تقریباً اغمر ورزی نو دا ہر ورزی دا پارا دیسی شلکی جدا خدے جدا الہ 360 بوتان 365 ورزی راضی دا کی انگریزی حساب سرا ادانور لگوڑی کمی راضی لس دولس ورزی کمی راضی خلق وی کال گرزی لس دولس ورزی وی کال گرزی وی نو حال تکی میاشتی بگی انگریزی کے سو زیادی دی او سب پکی داسی چی آغا پورا دی یو میاش پکی داسی چی آغا دا دیر شونا کم دا کل 2 کم کی یو کل یو کم کی او اسلامی میاشتی چی دین آو خو ہمیشہ دا پارا یا با یو کمی یا با پوری آئے کہ 2 کم کی گی نا یا یو پلا پاس کی گی نا اجعل الالہۃ الہ واحدا آیا گرز ولد دو گنو آلہو لرا یک یو الہ دا با یو سنگ کئی وی انہا زال شیعون و جاب یقنن دا خود شیع عجیبا دا خود عجیبا خبر دا طول کارنو با یو اللہ کئی وانطلق الملأ منهم روان شو جدا شو آغا غٹان ددینا انم شو جو رازی پاسی زی وصبر والا آلیاتکم او کلک شئی پخپلو آلیہو بانے صبر کوئی پخپلو آلیہو بانے پدی بانے کلک شئی ان هذا لشیء یراد یقیناً دا خود شیر مقصدی غرضی شیداد ہے چی تاسو پدی پخپلو آلیہو بانے کلک شئی ہر دور کے دا خبر کے دا نوح علیہ السلام دا دور نے رواخلا ہر دور کے دا خبر کولے کی او پخپلو آلیہو بانے کلک شئی پخپلو خدایانو کلک شئی التگی دا نوح علیہ السلام بارک اللہ رب العزت ذکر کے سورۃ نوح کے خلق یو بلتا وصیت اکاو پا شرک بانے پا کفر بانے نو بیائے دا پکیم وے او لا تذرن ود ولا سواع ولا یغوس و یعوق و نصرا او دا چتا پرے ندئی ود بابا چتا پرے ندئی نصر پرے ندئی یعوق پرے ندئی ود پرے ندئی لا تذرن ودن ولا سواعا ولا یغوس و یعوق و نصرا یغوس پرے ندئی نصر پرے ندئی نو دیم داوی وصبروا علی آلیاتکم پا یقبلوا آلیہو بانے کلک شئی ان هذا لشیء یراد یقینا دا خود شی مقصدی دا شی دے غرضی دا شی دے غختلے شوے زمانگ دیو بلنا مطالبہ دادا دیو بلنا زمانگا غختن دادا چی پدے خبر مائیں کلک شیخا یو بلد زمانگا دعوت دادے ہوئی ما سمعنا بهذا فی الملت الاخرہ نہ اور دلی منگا دا خبر پا آخری ملت کے پخپل مخ کے دور کے منگا دا خپلو پلاران نہ دا ندی اور دلی چیز منگا پلاران دا آخر کے چکل مڑکے دنو ہم منگ دا ندی ویلے چو دی چل بکی ما سمعنا بهذا فی الملت الاخرہ نہ اور دلی منگا دا پا آخرنی دور کی دا خپل مشرانو پا آخرنی دور کی منگ ندی اور دلی ان هذا الا اختلاق نه دا مگر د ځانه جوړ کړي شی خبره دې چې کله دا مسله توحید کې چې هر څه یو الله کوي یو الہ دال د یک یو الہ بندگی کوي د یو الہ هغه نغواړي دا نظر و نیاز کوي دا منختی کوي دوی ان هذا الا اختلاق ندی دا خبره مگر دا خود ځانه جوړ کړي شی وی دي انزل علیہ الذکر من بیننا
وز اعتراض کئی اللہ باندې اعتراض کئی آیا نازل کړی شوی دی قرآن په د باندې زمونږ په منځ کې منګه موجود یا قرآن کریم په د باندې راته دا وحی په د باندې راتله او پیغمبر کېدو جو دې پیغمبر کېدو منګ کې بچته یو څوک پیغمبر شوی وی غټ خلکو کې کله وی دا دوه کېلې چې دي په دې کې چې یو غټ سړی به پیغمبر شوی وی على رجلين من القريتين عظيم وي على رجل من القريتين عظيم په یو سړی باندې 2 کیلو کې چې غټ سړی دی هغه باندې بدا نازل شوی طائف کې یو سړی دی غټ یو په مکه کې غټ سړی دی نو په هغه باندې نازل شوی کا الله وی خان دې دا تقسیمول دی کوي دا دې په لاس کې دی انزل علیه الذکر من بیننا آیا نازل شوی دی په د باندې قرآن زمونږ په منځ کې بل هم فی شک بلکې دا خلک په شک کې دي من ذکری زما د ذکر نه د قرآن نه د توحید نه په شک کې دي بل لما یذوقوا عذاب بلکې د خلکو لا تر اوسه پورې نه دی سکلی عذاب دی باندې عذاب نه دی راغلی چې عذاب پې راشي دې نه بار څه بیا هېږي بیا به یو الله ته غاړه کېږي لیکن بیا به پیدا نه کوي ام عندهم خزائن رحمت ربک آیا د دې سره خزانه د رحمت د رب ستا دي هغه رب چې هغه غالب دی وهاب دی ور بخونکی دی الله ورکوونکی دی الله سخي ذات دی دا تقسیمول بدی کوي د دې سره خزانه دي د رحمت د الله نو تقسیمای به دي ام لهم ملک السماوات والارض آیا د دې لپاره بادشاہت د اسمانو د ځمکې و ما بینهما چې په منځ د دې دواړو کې دي فلیرتقوا فی الاسباب نو پکار دي چې ورغودي خیجی په رسو باندې ورغودي خیجی په لارو باندې په لارو د اسمان دی ورخیجی چوت لاړ شي جند ما هنالک محزوم من الاحزاب لخکری دی دغه ځای کې چې هغې شکست خوړل من الاحزاب د مختلفو ډلو نه دي مختلفې ډلې دي چې هغې شکست خورده شوي دي تباہ شوی دی ہلاک شوی دی کذبت قبلهم قوم نوح تکذیب کرلے مخی دے خلقنا د نوح علیہ السلام قوم عادیان و فرعون تکذیب کرو فرعون څنګه سړیو وای ذل اوتاد خاوند میخونو فرعون میخونو والا میخونو والا مطلب یو داو چې د حکومت ډیر مضبوطو دویم مقصد داو چې کله به فرعون چاله سزا ورکوله نو میخونه یې پټکوال یا خاص کر موحدین ولا چا چې به ایمان راوړو په موسی علیه السلام باندې هغې به سزا ورکوله میخونه یې پټکوال نو الله وایي دې خلکو تکذیب کړلی د دې خلکو نه مخکې د اوسني خلکو نه مخکې د نوح علیه السلام قوم عادیانو فرعون و ثمود او ثمودیان هم تکذیب کړو و قوم لوط او د لوط علیه السلام قوم هم تکذیب کړلی و اصحاب اولئک او بڼوالو ګڼې ونې وې پکې هلته کې شعیب علیه السلام لیږلی شوی شعیب علیه السلام ورته مسله بیان کړوه لیکن هغې خبره ونه منله آخر کې تباه شو اولئک الاحزاب دا دی مختلف ډلې دا ټول هلاک شوي دي د نوح علیه السلام قوم نه څوک شته پاتې عادیانو سمودیانو کې څوک شته فرعونیانو کې څوک شته سمودیان دي د لوط علیه السلام قومو هغه بڼوالو څوک شته پکې نه ټول شکست خورده شي دي ان کل الا کذب الرسل فحق عقاب ان کل ندی دا ټول الا کذب الرسل مگر تکذیب کړي د رسولانو فحق عقاب نو لازم شو پدی باندې عذاب پدی باندې لازم شو عذاب پہ راغے کله چې دی په شرک کې کلک شو د پیغمبر تکذیب یو کو نو عذاب پہ راغے چې عذاب راشي نو بیا دا خلک وایي موږ له مهلت پکار دی موږ لږ مهلت راغی لږ صبر خو کنه
او نو صبر بیا په مرګ کې نه کیږي. ملائک بیا صبر نه کوي، ملک الموت صبر نه کوي، ذات الخیر دی لګوډه ځان برابر کا بیا ستانه سا واخلم. ناغه اچانک راځي، عذاب راځي نو بغتتن راځي اچانک، مرګ راځي نو هغه اچانک راځي، قیامت چې کیږي ناغه به اچانک کیږي. ما ينظر هؤلاء دا خلق انتظار نه کوي، وما ينظر هؤلاء الا صيحه واحده او انتظار نه کوي دا خلق مگر د یوې چغې، صرف یو چغه وي بیا ولا مهلت نشتی. ما لها من فواق نه وي د دې لپاره سلک معمولی وخت، معمولی وخت مهلت بوله نه. فواق معمولی وقت ہوئی دا اصل کې ده فواق ناقه، معمولی وقت. بیا علماء ذکر کوي مختلف خبرې کوي د دې دینه څومره وخت مراد ده. بعض وی فواق ناقه نه مراد دا ده چې کله خلق الدګي اوخ ډېرې وي د اوخانو ملکو نو اوخه چې کله داغه نه پیلوي شي نو داغه سره بچي، نو دا بچي وته پریدي، نو چې کله بچي لګړې په اوخري نو داغه نه رسو بچي تلری کی، نو دې بیا ځان خپل لوخي ډک کی څومره پي پکی آتی والی، آخر کې بیا لګوندګي بیا دې بچي تپریدي. نو دغه بچی د لری کولو او بیا د واپس بیا را پرې خودو د لګ وخت ویل کیږي فواق. چا په دام ویلی فواق دې ته ویل کیږي چې کله یو لوخه دې پيو ته نیول او دا پي په لوي شي، نو چې کله پي په اولوي شي دا لوخه ډک شي، نو دا لوخه چې دې واخلی ویسی اخواتا په بل لوخي کې واړی او بیا راځي او بیا دې اوخي تکینی. دقه لکوټه معمولی وخت فواق ناقه وي. چا پکې د دینا هم لکوټه کم وخت ویل. فواق ناقه دې ته وي چې کله غلان سره راونی شي او پېته وباسي لاس کلک کی نو پېته وزي، نو چې کله ختم شي نو دې بیا لاس بیا پریدي، نو بیا رانه شي. دقه لاس پر خودو او بیا رانی ولوتا دقه معمولی وخت چې ده دته فواق ناقه وي. نو دقه معمولی وخت د غلان سي د تیلا نیولو او بیا د پر خودو دقه لکټه معمولی وقفه چي ده چې ته راونی سی او هغه تشکی او بیا لاس پریدي او بیا د بل نه رانسی، نو دغه ته ویل کی فواق ناقه. او دومره معمولی وخت هغه چاله مهلت نور کولای کی نو. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب او وإذا خلق اے زمنگ رب عجل لنا قطنا پتا دې باندې راکې مونږ لا حصہ زمنګا چټي زمنګا قبل يوم الحساب مخکې د حساب د ورځینا. ورپسې تذکرہ راځي د داوود علیہ السلام او د سليمان علیہ السلام تذکرہ به راځي، د دې نه واقع پیش کړي او ان شاء الله بیا شي. صاد والقرآن ذی الذکر دا قرآن گواہ دے ذکر والا، بل الذین کفروا یا قرآن گواہ دے پن والا، بل الذین کفروا بلکہ آکسان چی کفر کرلے فی عزتن دیپا نشکی دی، فی عزتن پتکبر کی دی، ففخر و پا غرور کی دی، وشقاق و پا دشمنی کی. کما حلقنا من قبل من قرن سمرا حلاک کرلی منگا مخید دینا دا قومونونا ان دیر شے منگا حلاک کرلی. نکا دی خبر نمانی نو دی بم حلاک کو آغا چی منگا حلاک رنو فنادو نو چغی کڑے ولا تاہین مناسو نو بیادق وقت خلاسی. وعجیبوان جاہم منذر منہم
تعجب کړي د خلکو په دې خبره باندې چې راغلي دي تا ير ورکوونکې د دینا د دې د جنسنا د دې د انسانانو نه. وقال الكافرون هذا ساحر كذاب او وی کافرانو چې دا خو دې ساحر دې کذاب دې دروغ جن دې ډېر. اجعل الالهه اله واحده آیا ګرځولې دو غنو الها لرا یک یو اله. ان هذا لشيء عجاب یقینا دا خو خامخا شی دې عجیبه. وانطلق الملأ منهم جدا شو غټان د دینا انم شو وی وزي کله کله دا خلق ناسی جرګه کی ناسی ناسا پا راپاسی وی که زی خپل کار کوئی زوزی منگ چکا مخبره کو پڑی ما اکلک شی زی. وانطلق الملأ منهم جرګه هر سورانه کیه کله کله بیان کولې کیږي خلق پکې منځ کې راپاسي لګا موږ خپل زور دین خوخه دی ښا. وانطلق الملأ منهم روان شو غټان د دینه انم شو یې چوزي. واصبروا على آلهتكم والصبر کو ایک لک شی په خپل الها باندې. ان هذا لشيء يراد یقینا دا شی غرضی. ما سمعنا بهذا في الملة الاخره مگر نه دا اوریدلی دا خبره په ملت اخرنی کې. ان هذا الا اختلاق نه دا مگر د ځانه جوړ کړي شوی خبرې دي دا مختلق دي دا مصنوعي دي. انزل عليه الذکر من بیننا آیا نازل کړي شوی دی په دبانې ذکر زمنګ په منځ کې. انزل عليه الذکر من بیننا آیا نازل کړي شوی دی په دبانې ذکر زمنګ په منځ کې. قرآن راغله په دبانې زمنګ په منځ کې. بل هم فی شک بلکې داخلك په شک کې دي من ذکر زمنګ د ذکر نه د قرآن نه. بل لما یذوق عذاب بلکې تر اوسه پورې لا نه دې سکلې دي عذاب. ام عندهم خزائن رحمت ربک آیا شته د دې سره خزانه د رحمت در رب ستا چې غالب دی ور بخون کې دی. ام لهم ملک السماوات والارض آیا د دې د پارا بادشاہت. ام لهم ملک السماوات آیا د دې د پارا بادشاہت دی د اسمانو د زمکه و ما بینهما چې په منځ دي کې دي. فلیرتقوا فی الاسباب پکار دي چې ور او دي خيږي په رسول د اسمان باندې. پکار دي چې او دي خيږي په لارې د اسمان باندې. جند ما هنالک محزوم من الاحزاب لخکری دي د غزه کې چې شکست ولا ورکړې شه د من الاحزاب د مختلفو ډلو ندي. کذبت قبلهم قوم نوح تکذیب کړي مخکې د دینه د نوح علی السلام قوم عادیان او فرعون وذل اوتاد چې می خونوالو. وثمود او سمودیان او قوم لوط او لوط علی السلام قوم اصحاب الایکا بنوالو. اولئک الاحزاب دا مختلف ډلې. ان کل الا کذب الرسل فحق عقاب نو دا ټول مگر تکذیب کړي د رسولانو نو لازم شو په دی باندې سزا لازم شو په دی باندې عذاب. وما ينصر هؤلاء الا صيحه واحده دا خلق انتظار نه کوي مگر د یوې چغې کوي. مالها من فواق نو نوې بیا د دې خلکو د پاره من فواق د دغه چغې نه مهلت باندې په مقدار د من فواق معمولی الوقت. مالها من فواق نه وي د خلکو د پاره من فواق مهلت ما د معمولی وخت. وقالو دا خلق بوي او دا خلق وی لګیاري ربنا عجل لنا قطنا هر وخت خلق وی نامونی به دنیا کې راکینو آخرت ته چا پته څه پته لګي وي. وقالو وی دی ربنا عجل لنا قطنا یا الله پتا دی باندې راکې منګلا حصہ زمونږه چټي زمونږه قبل یوم الحساب مخکې د ورځ د حساب نه. الله رب عزت مولا قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله وقنا عذابك يا